د شریعت غږ راډیو درنو او قدرمنو اوریدونکو او د ستورو مزل د خپرونې خاصو مینوالو سلامونه، مینا او پیرزوینې مې ومنئ. په دې هیله یم چې ټول به روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې به مو پر تن وي او د الله جل جلاله په درکړو نعمتونو به شکر ګزار یاستئ. همدا شیبه د شریعت غږ راډیو څخه د ستورو مزل خپرونه پیل شوه. د نن خپرونې کوربه مو بیا هم د تل په څیر زه عمران الدین نیکملیم. درنو اوریدونکو، د ستورو په مزل خپرونه کې د سلطان نورالدین محمودزنګي د داستان یا ناول نن اتمه برخه درورو. خو وړاندې له دې چې د اتمې برخې د نشر ور پرانیزمه، لومړی ورځو د تیرې اومې برخې وروستۍ جملې درورومه چې تیره اومه برخه په کوم ځای کې پای ته رسېدلې وه. په دې هیله یم درنو اوریدونکو چې دا خپرونه هم را سره د نور خپرونو په څیر تر پایه پورې واورئ او ما یوازې پرې نږدئ. تاسې د سلطان نورالدین محمودزنګي د داستان یا ناول په تیره اومه برخه کې اورېدلي و چې د جابر د کلا جاسوس مهروز او د سرای د خبرلوس ریډکټ ترمنځ په ښه دوستي پیل شوې وه. د مهروز یو کار خو ترسره شو. هغه د امروزي او د هغې د خور شبلې په اړه پوره او تفصیلي معلومات راټول کړل، خو هغه ته تر اوسه دا نه وه معلومه شوې چې هغوی دواړه څنګه جاسوسان شوي او د چا لپاره کار کوي. مهروز ګمان کوه چې ریډکټ ته د امروزي او د هغې د خور په اړه پوره معلومات شته، خو نه یې شو کولی چې د هغه څخه نیغ په نیغه په دې اړه پوښتنه وکړي، ځکه ریډکټ پرې لا د مخه د جاسوسۍ شک کوي. اوس نو که چیرې د امروزي او د هغې د خور د جاسوسۍ په اړه ترې پوښتنه وکړي نو د هغه شک به په رښتیا بدل شي او فکر به وکړي چې مهروز هم جاسوس دی. خو مهروز ته ریډکټ یو خبرلوس او بې ضرره انسان معلومېده. په دې خاطر یې څو ځله فکر وکړ تر څو د امروزه او شبلې په اړه ترې څه پوښتنه وکړي. که په دې پوښتنو باندې پر ریډکټ هم څه شک کوي نو ودې یې کړي، خو لږ تر لږه خو به یې کار پای ته ورسېږي او بیرته به د جابر کلا ته ستون شي. د څو ورځو فکرونو وروسته یې بالاخره یوه شپه د ریډکټ نه وپوښتل، خو د پوښتنې څخه مخته یې د دې خبرې د پوښتلو لپاره یوه کوچنۍ سریزه جوړه کړه او ویې ویل: ریډکټه، زه غواړم بیرته خپل ځای ته ولاړ شم. ریډکټ د هغه په دې ناڅاپي خبره حیران شو او ورته یې ویل: زما دوسته، که زه در څخه وپوښتم چې وطن او کلی دی چیرې دی نو شاید راته یې ونه وایي. زه په خپلې بدقسمتۍ باندې ژاړم چې زه ستا دومره نږدې دوست ګرځېدلی یم چې د ژوند هغه راز مې هم تاته بیان کړ. که چیرې ته کوم بل چاته را برسېره کړي نو معلومه نه ده چې زما به څه حال شي. خو څومره د افسوس خبره ده چې تا تر نن پورې ما ته څرګنده نه کړه چې ته څوک یې، د کومه ځای راغلی او دومره ورځو راهیسې په دې سرای کې ولې بېکاره پروت یې. مشهوره ده چې د زړه نه زړه ته لاره تللې وي، خو زما د زړه لاره تر اوسه پورې ستا زړه ته ونه رسېده. حال دا چې مهروز ورته هسې په هسې په ناکارۍ کې وویل: یاره، تا بیا شروع وکړه. ما وویل چې بیرته ستنېږم او تا یو ځل بیا پخوانۍ خبرې را برسېره کړې. زه هم همدا وایم چې ته بیرته نشې ستنېدلی. ریډکټ ورته داسې وخندل لکه هېڅ چې نه وي ویلي. مهروز هغه ته په اندېښنې سره وکتل، بیا یې ویل: آیا ته ما ماتم کولی شي؟ ګوره مهروزه، د تلونکي د راستنولو او تام کولو دوه لارې دي. د ریډکټ په شونډو عجیبه شانته خندا وه. یوه لاره دا ده چې تلونکی په زور راستون کړل شي، د نمونې په توګه ستا لاس او پښې مات کړل شي او بیا ونیول شي او په زندان کې واچول شي. مهروز ترې په پوره دلچسپۍ سره وپوښتل: بله لاره یې کومه ده؟ بله د محبت او مینې لاره ده.
خو په عامه توګه دا لاره تل د نورو واده کړل شوو نجونو له اړخه د خپلو نورو میړونو لپاره استعمالیږي، په ځانګړې توګه د هغو ځوانانو لپاره چې د واده په 3مه ورځ ملا تړلې د جنگ په لور رواني. په دغه وخت کې د هغوی مینه د کتلو وړ وي. د میړه په سترګو کې سترګې نغښتي، خورې ورې زلفې یې په اوږو راپریوتې وي او د ګرمو او نرمو ساګانو پرله پسې ټکر. په دغسې وخت کې میړه مجبوریږي چې وسله په ځمکه کېږدي. زموږ په معامله کې زه نوې ناوی یم او ته نوې زلمی، خو د دوو دوستانو ترمنځ یو ډول رشته وي چې د نوې ناوی او زلمي څخه په هیڅ توګه کمه نه وي. د همدې رشتې له مخې زه تا تم کولی شم. صحیح ده که نه؟ درنو اوریدونکو، تاسې واورېدل چې 13 برخه په کوم ځای کې پای ته رسېدلې وه. 8مې برخې ته له دې جملې څخه دوام ورکوو: بېشکه چې د دوستۍ تر نامه لاندې مې ستنولی شي. داسې معلومېده چې مهروز خپله وسله کېښوده. ریډکټ ځواب ورکړ: خو مهروزه، زه دې نه ستنوم. شاید تا ته ستا په ملک یا قوم کې داسې کار در پېښ شوی وي چې د هغې له مخې دې هلته ورتګ اړین وي. خو زه هرومرو دا غواړم چې ما ته ووایي چې ته د کوم ملک او د کوم هیواد اوسیدونکی یې او دلته څنګه راغلی وې؟ مهروز اوږده ساه واخیسته او ځواب یې ورکړ: بس د دې پوښتنه مه کوه رانه یاره. د ریډکټ خندا د معنا نه ډکه وه او ورته یې وویل: ستا د اوږدې ساه څخه داسې احساسېږي چې زړه د بل ځای ښکېل شوی دی. مهروز ورته په خندا کې وویل: یاره ته خو ډېر بلا یې، اخر دې ګیر کړمه. ریډکټ بالاخره مهروز راښکېل کړی و او وی ویل ورته: نو بیا خو راته ووایه چې څوک چې خپل دغه بل وطنه یار دې لوټ کړه. مهروز هم د خپل ځان په رابرسېره کولو کې لږ څه ځنډ هم ونه کړ او په څرګنده توګه اشاره وکړه: هو، هغه ښایسته او حسینه چې ته یې بیا بیا یادوي. ریډکټ هم بې پردې او پرته له ځنډه د هغې نوم واخیست. امروزه؟ مهروز ورته وویل: امروزه نه، بلکې د هغې کوچنۍ خور شبلي. ریډکټ په ناڅاپه ترې وپوښتل: یاره ته خو سم رستم پهلوان وختلی. ډېر ښه، دا زخم دی چیرې اخیستی دی؟ دوسته، تازه زخم دی. مینه دې پرې راغلی ده؟ د مینې د څرګندونې څخه ویرېږم که نه؟ ولې؟ هغه خو خطرناکه نه بریښي. مهروز لږ څه تم شو او بیا یې ځان سنبال کړ او وی ویل: یاره دا شبلي هره ورځ دربار ته د څه لپاره ورځي؟ د ریډکټ اند لږ څه ستونزمن و. په دې خاطر یې ترې وپوښتل: د جاسوسۍ لپاره ورځي؟ نور د څه لپاره ورځي؟ د چا د جاسوسۍ لپاره ورځي؟ ریډکټ ورته په ډېر سادګۍ سره وویل: دا لرها د خلکو. مهروز حیران پاتې شو. په دې وخت کې خوله او مخ د کتلو. ریډکټ ترې وپوښتل: ته ولې حیران شوې؟ مګر په الرها خو مسلمانان ولکه لري؟ ریډکټ ته په ځیر ځیر وکتل. بیا یې ځواب ورکړ: د الرها په کلا مسلمانان واکمن دي، خو د هغه ځای د اوسیدونکو په زړونو د بادشاه جلسین ولکه ده. مهروز ته د ریډکټ دغه ډول کتل ښه ښکاره نه شول او ورته ویل: ولې راته داسې ګورې؟ د ریډکټ په لهجه کې طنز هم او قهر هم ځواب یې ورکړ: په دې خاطر چې ته د الرها د مسلمانانو ډېر خیال ساتي. بیا یې په څرګنده توګه خپله غوسه راښکاره کړه او ورته یې ویل: مهروزه، زه به درته ټوله هغه څه ووایم چې ته یې د لټون پسې تر دې ځای راغلی. زه دومره پوهېږم چې ریډکټ دوسته لږ ته هم شه. مهروز هغه د لاس په اشارې باندې هم تم کړ
په حقیقت کې مهروز د هغه په لهجه کې تریخوالی وکتلو او لږ څه هم وویرید. خو ریډکټ د مهروز د اشارې او لاس هیڅ خیال ونه کړ او په خپلو خبرو کې مصروف و. ویل اوس ما ته د تم کېدو اړتیا نشته. مهروزه ستا د خبرو وخت تیر شوی دی. اوس به همدازه خبرې کوم. ما ستا څخه د راز د رابرسېره کېدو ډېرې هڅې وکړي خو تا خوله پرانه نیسته. په هر صورت هغې ما ته کوم زیان راونه رساوه. ما تا ته یار ویلی دی. په دې خاطر به زه ستا هغه ارزو او هیله هرومرو پوره کړم چې ته یې ناکراره کړی. ستا دا خبره بالکل غلطه ده چې ته د شبلې سره مینه لري. ستا اصلي دلچسپي د امروزه سره ده چې د تعقیب پسې ته تر دې ځای راغلی. شبلې خو دې وروسته کتلی. اوس ته غواړې په یوه غشي دوه ښکاره وکړې. د امروز په اړه دې څه معلومات د پخوا څخه راټول کړي دي او څه معلومات ما در کړي دي. د شبلې په اړه همدومره ویل بسنه کوي چې هغه دوه نه دي بلکې یو روح په دوه قالبونو کې دی. هر کار چې امروزه تر سره کوي په هغې کې شبلې هم خپله برخه اخلي. مهروز په وازه خوله د ریډکټ خبرو ته غوږ ایښی و. چیرته د هغه خبرلوڅ مزاحه خبرې او چیرې دا ژورې او مهمې خبرې. مهروز ورڅخه په همدې حیرانتیا کې وپوښتل زما دوسته ریډکټه دا نن ته څه ډول خبرې کوي؟ د ریډکټ لهجه ډېره سخته او ستونزمنه وه او ویل مهروزه ما خو درته هماغه لومړۍ ورځ ویلي و چې رښتیا خبرې کوم او نن مې هم څه چې ویل هغه رښتیا دي او هغه څه چې سبا یې درته وایم هم هغه به رښتیا او حقیقت وي. مهروز د خپل هوډ په اعلانولو کې بیړه وکړه او ویل مګر زه خو سبا د دې ځای څخه روانېږم. هغه چې څه معلومات ترلاسه کول غوښتل له هغه ټول ورته ریډکټ په خپله ورکړي وو. ډېر ښه د سبا خبرې به سبا کوو. مهروز ځواب ورکول غوښتل خو ریډکټ په ډېره چټکۍ سره د هغه ځایه ووت. هغه خو دا خبرلوڅ یو ساده انسان ګاڼه ځکه چې هغه په ډېره رښتونې توګه د امروزه په اړه ټول حال احوال بیان کړی و. خو نن خبره بالکل سرچپه ښکاره شوه. ریډکټ داسې ګډېده لکه یوه نړۍ کتونکي ژور او پوه انسان چې کوي. مهروز به تل د ماښام خوراک د ریډکټ سره یو ځای کولو خو په دې شپه ریډکټ تر نیمې شپې پورې بیرته راستون نه شو. په دې خاطر مهروز ځان ته خوراک او څښاک وکړ. مهروز د شپې له ځانه سره پرېکړه کړې وه چې سهار وختي به چې په هر ډول شونې وي د تلباشر ښار څخه به کوچ کوي ځکه د ریډکټ د خوی څخه داسې څرګندېده چې هغه د ده په اړه ښه اراده نه لري. تلباشر کوم داسې اسلامي هیواد نه و چې سهار وختي اوسیدونکو ته د سهار د اذان یا الله اکبر غږ ورسیږي. دا یو عیسوي هیواد و. د سیدنا عیسی علیه الصلاة والسلام ښوونه ده چې که چیرې څوک دی په یو مخ په څپېړه ووهي نو خپل بل مخ هم ورته راواړوه. خو د 11مې او 12مې پیړۍ عیسویانو د سیدنا عیسی علیه الصلاة والسلام دغه تعلیمات له یاده ویستلي وو. که څه هم مسلمانان د سیدنا عیسی علیه الصلاة والسلام کتاب انجیل یو آسماني کتاب ګڼي او په خپله سیدنا عیسی علیه الصلاة والسلام یو ستر پیغمبر ګڼي، خو د عیسویانو د مسلمانانو څخه سخته کرکه کوله او دا کرکه هغه وخت ډاګیزه شوه چې د 11مې پیړۍ لومړی صلیبي جنګ ونښت او مسلمانانو ته د خپلو کورنیو شخړو او اختلافاتو په واسطه ماتې ور په برخه شوه. نو د عیسی علیه الصلاة والسلام
دغه پیروانو په بیت المقدس او الرها باندې د ولکې کولو وروسته چې د مسلمانانو سره کوم ظلم تیرې او بربرت کړي په هغې باندې هغه معتصبه عیسوي تاریخ پوهان هم ژړېدلي دي. دا د هغو عیسویانو کړنه وه چې پیغمبر یې په یو مخ د څپېړې خوړو وروسته د بل مخ د ورګزولو حکم کړی او دا هم د هغو مسلمانانو کړنه وه چې هغوی د الرها د بیرته نیولو په وخت کې د عیسویانو سره وکړ. که څه هم په الرها د ولکې کولو په وخت کې د سلطان مادودین زنګي لښکرې په پوره جوش او ولولو سره مخ ته تللې او غوښتلې د هماغه لومړني صلیبي جنګ بدله دلته واخلي او د همدې احساساتو په پایلو کې یو شمېر عیسویانو ته زیان هم ورساوه. خو د سلطان مادودین زنګي د سمدستي مداخلې په واسطه د هغو عیسویانو چې زیان ورسېدلی وو خواخوږي وکړل شوه. پایلې دا چې اسلام داسې یو دین چې ورځې هم د الله تعالی په نامه پیلیږي او پای هم د الله تعالی په نامه، خو تل بشر د عیسویانو هیواد وو. په دې اساس د اذان اواز پکې اورېدل کېدل شوني نه وو. مهروز به په خپله لمانځه ته راپورته کېده، خو نن ریډکټ هم موجود نه و چې د هغه سره یې د هغه په سهار وختي راپورته کېدو کې مرسته کړې وه. خو هغه د ریډکټ په نشتون خوشحاله و، ځکه که هغه موجود وای نو هرومرو به یې پوښتنه کوله چې مهروز کومې لورې ته د تللو پروګرام لري، نو ما به ورته اصل بهانې کولې. هغه دا فکر هم کړی چې د جابر د کلا په لور د تللو نه مخته به د الرها څخه هم لیدنه کوي. سهار دوه قافلې هغه لورې ته تلونکي وي. لومړی د جابر د کلا تر څنګ تېرېده او بله نیغه الرها ته ورتلله. مهروز د وخت مخته رابیدار شوی و، لاس و مخ یې پرېمینځلي وو او ځان یې تیار کړی و. یو ځل یې د ریډکټ کوټې ته وکتل او بیا نیغ د الرها په لور د تلونکي قافلې سالار ته ورغی او خپل نوم یې د الرها په لور د تلونکو په نوملړ کې ولیکه. د قافلې سالار د هغه په دغه بیړني حرکت حیران شوی و، ځکه تر اوسه پورې یوازې یو څو کسان رابیدار شوي وو. په خپله د قافلې سالار هم په خپله بستره اوښت راوښت. په همدې وخت کې مهروز د هغه د بسترې تر څنګ ورورسېد. د قافلې سالار یو نیک انسان و. هغه په پوره درنښت هغه ته ښه راغلاست ووایه او د هغه نوم یې په خپل نوملړ کې ولیکه. سهار د لمر خاته سره سم قافله روانېدونکې وه. ټول خلک تیار شوي. مهروز خوشحاله و ځکه چې ریډکټ لا نه و راغلی. هغه خپل ذهن د اخوا دیخوا خبرو څخه پرېمینځه. لږه شیبه وروسته د الرها په لور د تلونکو قافلې بیګل وغږېده. خلک د پخوا څخه تللو ته تیار ناست وو. هغوی یو د بل نه مخته وروسته د سرای څخه د خپلو بارونو او باروړونکو حیواناتو سره یو ځای بیرون او هلته په یو میدان کې سره راټول شوي وو. د قافلې سالار د خپلو څو کسانو سره یو ځای د قافلې ټول مسافر او د هغوی باروړونکي حیوانات یو یو وشمېرل او د هغوی شمېره په یوه کتابچه کې ثبت کړه او بیا یې د تللو بیګل وغږېد. دا بیګل د کوچ کولو لپاره او د دې د غږ سره سم قافله روانېدونکې وه. خو لا تر اوسه پورې د بیګل اواز په فضا کې ګرځېده چې په دې وخت کې 50 سپاره عسکر د کومې لورې راغلل. د هغوی په کتلو سره د قافلې خلک ټول په ویره کې ولوېدل. د قافلې سالار ورمخته شو او په سینه یې لاس کېښود او ځواب یې ورکړ: سرداره، زه د دې قافلې سالار یم، ما ته کوم حکم شته؟ سپور ورته په ډېرې دبدبې سره وویل: زه سردار نه یم، زما سره راځه، تا ته به زموږ سردار خپل حکم واوروي. د دې خبرې سره سم هغه سپور خپل اس وګرځاوه. د قافلې مشر چې
تر دې وخته پورې پیاده روانو د هغه سپور پسې روان شو. سپور خپل دلګي ته ورسید او خپل سردار ته یې وویل سرداره د قافلې سالار حاضر دی. هغه ورته داسې مخاطب شو لکه په شاهي دربار کې چې څوک د پادشاه تر مخ وړاندې کیږي. د سردار لهجه د هغه سپور څخه هم ډېره ویرونکې وه. نو ته د دې قافلې مشر یې؟ د قافلې مشر ورته په ډېر نرم آواز سره وویل هو سرداره، همدا زه د دې قافلې مشر یم. زموږ نه څه خطا شوې ده؟ سردار ترې په ډېر بدرنګ آواز کې وپوښتل ستاسو قافله د مهروز په نوم کوم مسافر شتون لري؟ د قافلې سالار ورته سم د لاسه ځواب ورکړ هو سرداره، په دې نوم یو مسافر له موږ سره دی. سردار ورنه وپوښتل آیا مهروز د ملګری دی؟ نه سرداره، زه د هغې په اړه د دې نه اخوا نور معلومات نه لرم چې هغه د الرها ته تلونکی دی. د قافلې مشر په خولو کې ډوب شو. د سردار خبرې ډېرې سختې او قهر وړ وې. آیا ته د خپلې قافلې د هر مسافر نوم پیژنې؟ دا خو ناشونې خبره ده. بیا نو تا څنګه ژر نوم واخیست؟ د قافلې مشر ورته په ویرونکي ډول وویل سرداره، د دومره سترې قافلې د خلکو نومونه به زه څنګه په یاد وساتم؟ خو د مهروز نوم په دې خاطر پیژنم چې هغه همدا نن سهار وختي زما کوټې ته راغلی و او د الرها په لور د تلونکو په نوملړ کې خپل نوم سردار صاحب ولیکه. ډېر ښه، ولاړ شه او مهروز نوم یې را حاضر کړه. کله چې د قافلې مشر ستنېدلو نو سردار ورته په تاکید سره وویل خبردار چې مجرم در څخه ونه تختی او کنه د هغه په ځای به تا ونیسو او بیا به ټول عمر په زندان کې پروت دی. داسې برېښېده لکه چې د قافلې په سالار ستر کوم غر راناست وي. د قافلې مشر په لږه شیبه کې مهروز له ځانه سره یو ځای راوست. مهروز ترې په لاره کې بیا بیا وپوښتل چې هغه ولې شاهي سپور وربللی دی، خو هغه دومره ویرولی و چې د مهروز د هیڅ پوښتنې ځواب یې نه ورکاوه، بلکې هغه یې له لاسه نیولی و او راښکوده سرداره، زما آقا تر لږه خو راته ووایه چې زما ګناه څه ده؟ ته هغوی ته زما په باره کې څه ویلی دي تر څو ما ته هم په ځواب ویلو کې اساني پیدا شي؟ د مهروز پوښتنې ډېرې معقولې وي. په دې خاطر ورته د قافلې مشر وویل دا ټول مصیبت ستا له لاسه راغلی. ته داسې منحوس انسان چې ټوله قافله دې په غم ککړه کړې ده. ما هغوی ته ستا په اړه هیڅ نه دی ویلي. اخر ما ته ستا په اړه معلومات د کومه شو؟ ما ته معلومه نه ده چې څه دې کړلي چې سزا یې نن موږ ټولو ته را رسیږي او ستا سره موږ هم په اور کې ولاړ یو. د قافلې مشر په داسې حال کې چې مهروز یې د سردار تر مخه وړاندې کړ وویل دا هغه بدبخته مهروز ده چې ټولې په مصیبت کې راښکېل کړي یو. سردار تر ډېره پورې مهروز د سر نه تر پښو پورې وکتلو. بیا یې خپل یو سپور ته وویل. مشر سردار ته ورغږ کړه. مهروز له ځانه سره وویل ولې زه نیول شوی یم؟ دا لوی سردار څوک دی؟ آیا زما راز را برسېره شوی دی او چا دا راز را برسېره کړی دی؟ هغه خو تر اوسه پورې د خپل ځان په اړه هم هیڅ نه دی ویلي او نه یې چاته په دې اړه خوله پرانستې ده. مهروز د ډول ډول خیالونو فکرونو په جال کې راښکېل شوی و. هغه په همدې خیالونو کې ډوب ولاړو چې تر شا یې چا په اوږه لاس کېښود. د ستورو مزل د خپرونې درنو او قدرمنو اوریدونکو، دا وه د سلطان نورالدین محمود زنګي د داستان یا ناول اتمه برخه.
دا چې په راتلونکې نهمه برخه کې به له کومو پیښو پلټنو او سکالو سره مخ شو. آیا تر شا ایښودونکی لاس څوک دی؟ دا او دې ته ورته پوښتنې به په راتلونکې نهمه برخه کې ځواب شي. په همدې ځای درنه زه عمران الدین نیکمل اجازه غواړم. تاسې چې هر چېرته هستئ خوشحاله او سوکاله ژوند ولرئ. موږ هم در سره په دعاو کې یاد ساتئ. الله مو مل ښه وختونه ولرئ.